کچری دا موټر سیکل ته پېښور ته آنا جانا خرچه کوي نو دا به څومره کوي یاره 180 روپۍ آنا جانا چې کم دی دی باندې مونږ ټری کړی دی 180 روپۍ خرچه کوي د دې ځنه پېښور ته او د پېښار نه واپس مټی ته لکه تاسو وګوره 180 روپۍ به پېښور ته آنا جانا دا خرچه کوي په پېټرول کې چې تلې نو پېښور ته به څومره خرچه کوله یاره چې په پېټرول ته کابل زته یم ډاکټر صاحب نو ما د 500 روپۍ تیل واچول چې واپس را نه ملار کې راته ریزرو شو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کوئی دے کے یا نہ دے کے شبیر تو ضرور دے کے اجی نہ دن کا تاسو گرے دی وقت کی ز پا مٹ مغل ہل کی موجودی ما او کتا سو کو دم مرگری مون سر موجود دی ولاڑ دی نو دی یو یونیک شی پدی گرانا گرانے کی یو دسی پیکج دی عوام ول پار دی مرگری را میدان تک چ اغا با زوی مچ دا ویڈیو مخ کی چاو کتلا نو دا بڑی رم مخ کی زر زر خلکو تبڑی دا گٹ پیدا شی دی وی چې آنا جانا به د مرزو ته د 800 روپو خرچه کېدا د مټې نه چا صدې پورې او اوس چې کوم دی زه په 120 روپۍ باندې زه آنا جانا په دې ګیس باندې راغم نو دا ګیس ته کړی دا موټر سایکل دې ملګري سره به نور خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام سلام شبیر احمد سنگ استاذ ډیره شکریا چې تاسو رالی او زموږ دا موټر سایکل تاسو وکتو او دا ویډیو چې کوم دی د عوامو ته شیر شي کنه دا ډیره زیاته د پیدا ده اجي سه پدې مې پکې دا تاسو څنګه زه هنت دا دغراغه یاره زه په مټه کې الحمدلله ډیر زیات مور سیکل چلو ما اعلان کې په ما باندې مور سیکل بند هم دي ما د املا پریشن کړې دي او دغه باوجود هم زه ډیلی روزانه 500 روپو تیل زه ګاډي کې چوم ما ناغا دا تیل ورته ور ګرانيږي ما چې سوچو کوم یاره دا مور سیکل خو زه پرې خدي نشم ما راشه د سې او دغه کچي خرچم کم یو گاڑی ټول ورس چلیږي ناغا د عمرزو کې وکستې شینا نومې شینا استاد هغه راته چاو خو چې هغه لاړ ماغو دا سلندر لګو دلته کیټو لګو دي د کیټ تي ټوله په تقریبا 2000 روپیه خرچه راله ناغا چې دا غزه نمې حساب کو مادي کې د 500 روپو گیس واچو او مال ته دا وزن کو چې دلته رالم دلته می وزن کو نو تقریبا د 80 روپو گیس د عمرزو نه دلته مټه پورې وسېدو ناغا استاد ماته ویل چې یاره ته دې کې د هفتې 500 روپو گیس اچې نه ته په هفته کې نشه ختمولی دا به دوی هفتې ته موړي او نو په دغه باندې زه ډېر زیات خوشحاله یم او زه د عوامو ته ویم چې کم کسان ډېر زیات موټر سایکل استعمالوي نو تیل ډېر زیات ګران دي یې شوې ځکه چې اوس د 300 روپو چې کم دی یو لیټر دي د پاسه 300 کم وبېشي یې شوې غریب سړي دپاره ډېر دغه دي نو سلینډر دی یو پیدا کی او چې د 200 روپو گی سچې نو په درې ورځو کې نشي ختمولی جی صاحب بل خبره ته دا کوم کچری دا موټر سایکل ته پېښور ته آنا جانا خرچه کوي نو دا به څومره کوي یاره 180 روپۍ آنا جانا چې کم دی دی باندې مونږ ټری کړی دی 180 روپۍ خرچه کوي د دې ځنه پېښور ته او د پېښار نه واپس مټی ته لکه تاسو وګوره 180 روپۍ به پېښور ته آنا جانا دا خرچه کوي په پېټرول کې چې تلې نو پېښور ته به څومره خرچه کوله یاره چې په پېټرول ته کابل زته یم ډاکټر صاحب نو ما د 500 روپو تیل واچول چې واپس را نه ملار کې راته ریزرو شو نو مې ولله دا ډېره زیاته خرچه ده تقریبا 700-800 روپو آنا جانا پټرول کې 650-700 روپو خرچه آنا جانا کوي تا ورې دل چل ته پي ګرځي را ګرځي او د دې اس خرچم نه ده د دې اس خرچم نه ده او ډېر های سپیډ هم چلی او تقریبا 60 کې زه د عمر زون را لمه 60 کې 60 ډېر های سپیډ ته پېښ وی اسي اجي سب د دې ټول کریډټ پتا ته دل ته زی چې دا تا مټه ته دسی یو یو یونیک شه را مخه تا کو کو ګور ډېر خلکو د موټر سایکل د پټرول د وجه اوم درولې چې ګرانی ده نو دې د وجه کوم دې خلکو سیکل پیدا کې واپس پر سیکل باندې ګرځي نو دا تاسو بیا یو یونیک شی چې کوم دې رامه ته کدی په واره کې سی یاره جی موږ سره په کارخانه کې اوه ته موټر سیکل دي نه سار ماته یو کاریګر وی چې به مال یو زوړ شان سیکل ګورا زما نور وس کې نشته تیل نو ماته هم ځله به خیر کی ما غوته سه نه وی چې زه دا تجربه کوم نه بیا بتات وی ما چې زه وکم دا ټول و مې ویني نو مې زه د خپل کاریګر ته ما چې یو ورکوټ سلندر پیدا کې ما سره خدا کور پروتو دما پیس خرچه مرانه لا ټول تقریبا 1800 2000 روپیه خرچه پیراله شوینار سړی دی یو شیز وړن کی او د 200 روپو گیس چې قدم په قدم باندې گیس خرڅیږي تا وره دل گیس چې خو مېدار دی پی ګرځي دا غې نه دی پی زیات ګرځي مخکې چې په پېټرول کې سونه ګرځي دل پېښ وي په پېټرول کې مخکې سونه کسان ګرځي دل دا غې نه په دی باندې زیات ګرځي او اس خرچې نشته او جی السلام علیکم وعلیکم السلام زید تاسو چې کوم دا شی ایجاد کو دا په مټه کې په فرست ټایم باندې تاسو دغه کو تاسو دی رور دغه کو دی په مرکه تاسو ویل غواړی والله دا خو د عوامو د پاره ډیر زیات پیدا شو او د عوام به ان شاء الله په دې باندې ډیر زیات خوشحالي کو چرې دوی داسې وکو ها زم دی اجي سبم خبرو کی او دی وی چې عمرزو پوری چا سدی پوری بزت لم راتلم 2500 روپو زما پټرول خرچه وا اوس چې کم دی دا 120 روپو 140 روپو زما د عمرزو پوری خرچي او د پېښور پور چې کم دی
پدی گیس کی چکم دے دا موٹر سائیکل چلی نو پ پشاور پورے 150 روپے یعنی کی چی 180-150 روپے خرچہ پ آن جان پشاور پورے کی نو دا ددی مٹی د خلکو لپاره یعنی کی چی مٹی د خلکو نه پر ډیر خلکو لپاره دا یو ډیر خپه کیشته بل دا چی دی ګران ګرانې کی ډیر خلکو موټر سائیکل وترولې یو سړی مثال تور 100 روپے ورس غټی نو 500 روپے پټرول س گاڑی کی واچي نو دا ډیر خپه کیشته او دی مرګری را میدان تکو دا گاڑی په سٹارټ کی دا اجي سه بو ګور چی یار دا څنګه دا کوي یار زه خدا ویم کنه چې بس مهرباني وکړئ ټول موټر سایکل یې ګیس ته واړوي او د دې ګران تیلونه چې کم دی نجات وکړي پیش وی پاپتا کې به ان شاء الله یو دل گیس چې وی یو نیم کیلو یا 2 کیلو دا تاسو ثابت اپتا بس دی پیش وی زبدل نه پتا در کما تاسو ال تلاړ شي او ال تبا شینو استاد نومې دی پاغه باندې بدا گیس واړوي په بل چا باندې ماړوي ځکه چې ډیر کسان واړي ناګه کې بیا سٹارټیږي نو او پرخي پکې دا ګوره دا دونه صفا واز ګوره زبدل نه پتا در کما او چې کوم دی نو تاسو به مرزو ته لاړ شي او هلته به انشاءالله خپلې موټر سایکل بوځئ ټول په لس منټه ټیم په دې باندې لګېدلی په دې موټر سایکل باندې لس منټه ټیم لګېدلی په لس منټه کې چې کوم دی نو دا سلینډر ته ووختو په سلینډر باندې چلیږي ټول لس منټه ټیم بس تاسو لګي زیات نه زیات انشاءالله اجي صاحب بله خبره تاسو ته دا کومه کچرې دا گیس لار کې ختم شو نو بیا دا پېټرول پکې ته ساتلې شي ځان سره ایمرجنسی لپاره ډېره ښه خبره دی وکړه شبیر احمده چې کله تا دا گیس ختم شو او گیس نشته دا گیس وال به بند کی پېټرول وال به کلو کی پېټرول سٹارټ شو گیس بند شو چیر کله لاړ یو گیس پیدا شو گیس دې کې واچ او پېټرول واپس بند کا دواړه آپشن تا سره شته ها کا یو سړی دغه دغه کې دا کنیکشن کې دا سیټینګ ځان لکې نو دا په چا سره رابطه کول غواړي کوم خو بوزي دا شبیر احمد د سټل بو کې چې لاړ بشو مرزو ته او مرزو کې چې کوم دی پچینا روډ باندې شینو استاد نومې دی داغه دا نمبر دی 0310-93-8874 0310-93-8874 شینو استاد نومې دی پاغه باندې دا کارو کې ان شاء الله چې دا کپنې کار بدل کړي صحیح مننه